السلام علیکم اشفاق بھائی، دا خلق کالون هم کوي او میسیجونه هم کوي د انسټالمنټ باره کې. نو یو کسان لکه یو کس کویول ډېر ګران کار دی، نو تاسو نه زه دا اکسپلین کوم چې تاسو دم دا پوه کې د کسٹمر په دې خبره چې داسې طریقې کار. السلام علیکم جمال صاحب، ان شاء الله مونږ کوشش دا کو بار بار مخالف ته ویو چې اسلام دا طریقه کار دی. تاسو کته شي دا وی دا ټول مونږ په کشمان دا لپټاپ جوړ کړی دا مونږ هر میاش باندې خرګو له پسونو لپټاپ ورکو. طریقه کار ډیر آسان دی چې پېښور کې دکاندار وي، سرکاري ملازم وي، کار مار کې هغه لمو ورکو. نو هغه نمو دا هغه ډیټا والو بیا هغه دوه کسان مونږ ګرنټر هغه نمو اخلو چې هغه دکاندار وي، سرکاري ملازم وي، جاب کوي هغه نه والو. نور ایڈوانس مونږ خلکو نه اخلو او بقایا هر خلکو له مونږ فیسلټي خبر کو خلیپ ټاپ ور کو په آسان کشت باندې راځي، په 100 روپیا او په 1000 روپیا ورځ پر ډے باندې لیپ ټاپ راځي. نو ډېر په مناسب ریټ باندې پی سی ویژن لیپ ټاپ ور کوي، ښه لیپ ټاپ ور کوي. نو تاسو هغه خلکو ته مونږ وایو چې هغه په پېښور کې دکانداران وي که سرکاري ملازم وي یا په سوات په منګور کې دا کسان وي، دا لازمي خبره نه ده چې را د پېښور والے برانچ په منګور کې هم شته په سوات کې هم شته. هغه خلک هم اغستلی شي آل پاکستان کې، هغه خلک هم مونږ اغستلی شي لیپ ټاپ چې څوک په پېښور کې خلک پېژني. دای په نامه مونږ فیل جوړ کو او هغه نه مونږ خپل طریقه کار غواړو. نو ان شاء الله مونږ کاغه د کراچۍ هغه له مونږ ورکو کاغه یو سړی په دوبۍ نه مونږ د کالو کې دا چې خرڅ هم د دوبۍ نه سعودي عرب نه هم کالو نه کوي، ډېر هم کم په انسټام باندې لیپ ټاپ پکار دی. نو خلک کمزوري تدې په وجه مونږ باندې پی سی ویژن والا پیکیج وخت کوي، خلک ډېر کمزوري دي او په دې وجه باندې مونږ چې هر قسم ماشوم ته غټ ته ماشوم ته د مونږ خویندې دي داسې ناستې دي هم داسې هغه چې لیپ ټاپ غواړي په لیپ ټاپ کار کوي نو مونږ خوشحالي وو په مناسب ریټ باندې. نو په انسټا باندې غواړي نو زر تا زر پی سی ویژن ته داسې خل راشي چې هغې په نقد نشي اغستی او بس یې نه وي. یو سړی بس 1 لک روپیا وس نه وي، نو هغه دغه وس خو 100 روپیا ورځ شته که نه، دغه وس خو 80 روپیا ورځ شته که نه. نو هغه خلک راشي چې هغې له مونږ په انسټا باندې لیپټاپ ورکو. نو ان شاء الله امید لرم او زمونږ دا پیغام ته ویډیو په ذریعه باندې خلکو له ورکو چې دا ډیټا زموږ ګوري مونږ فالو کوي، شیر کوي او ان شاء الله مونږ سپورټ کوي. مونږ به ان شاء الله تاسو سره ولاړ یو او تاسو به مونږ سره ولاړ یو. مونږ د پښتنو نه ډیر خوشحاله یو. الله پاک دا هر ځای کې پښتون وي، هغه سعودي عرب کې وي، که دبئی کې وي، که په هر ملک کې وي، الله پاک دې هغه خلک کامیاب کړي او الله پاک دې هغه خلکو قدر وکړي چې کم خلکو ته مونږ قدر وکړو. ډیره مننه، خدا حافظ.